أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. والله أعلم بعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفر فلا يؤمنون إلا قليلا. يا أيها الذين آمنوا يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعلهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكاذب وكفى به إثما مبينا. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت يقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. أم لهم نصيب من الملك وإذا لأتون الناس نقيرا. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكم وآتيناهم ملكا عظيما. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب. إن الله كان عزيزا حكيما. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظليلا. مقصد سورة نساء بیان د هغه احکامو دی چې دا یې په نافذ کول سره په ملک کې امن اصلاح راځي، د ملک نه شر فساد ختمیږي، خلک د الله دین خدمت ته یکسو شي، جهاد ته مال لګول ته. او که دا احکام نافذ نه شي ملک به شر فساد نه ډک شي، شر به وي، فساد به یو بل وژني، څوک به مري، څوک به جیلون ته ځي، او څوک به قرآن کېږي، پیسې به بې ځایه لګي، ځوانان بې ځایه ختمیږي. نه به توحید خدمت کولی شي او نه به جهاد کولی شي. صورت په درې حصو کې تقسیم دی. اولی سا تر کومې چې ما تلاوت وکړه آیت نمبر 50 پورې ده، اولی سا 57 نمبر آیت پورې. په دې کې شپاړس احکام بیانېږي په مینځ رعیت کې، او تر درو فرقو ته، زواجرمو، مومنان ته، منافقان ته، علی کتابو ته شپاړس احکام بیان شو تر آیت نمبر 36 پورې. شپږ دېرشم نمبر آیت کې حکم توحید و چې دا حاصل لا ټولو احکامو، مطلب دا چې دا اشاره دې ته وه چې دا احکام نافذ کړي چې توحید ته لارې آزادې شي، او که دا احکام نافذ نه شي نو توحید ته لارې نه شي آزادېدی. دنیا چې کوم مقصد له پیدا کړی شوي دغه مقصد به پوره نه شي. بیا د منافقانو بیان نه شو شپږو آیتونو کې ته زواجرو شو، آیت نمبر 42 پورې. بیا یو آیت مؤمنانو ته تعدیب و، او دا د پاره د امر مصلح راوړو، او د دې نه تر کومې چې ما تلاوت وکړو دا 12 آیتونه دي. په دې کې 12 آیتونه په دې کې علی کتابو ته، بلکې دې کې دا 14 آیتونه دي. تر آیت نمبر 55 پورې دا 12 آیتونو کې علی کتاب ته زواجر دي.
اب پچپن کے تخویف اب بلکہ بس بشارت علم تر الذین اتنگرا کتھاں تو اوتو نصیب من کتاب چور کر سیو تھا عیسیٰ دے کتاب نام فضیلہ معنی شاہ عبد القادر رحمۃ اللہ علیہ لکھ لی موضع قرآن کی اوائی یہود کو فرمایا کہ ان کو کچھ حصہ ملا، ان الفاظ ملے ہیں سمجھنا اور عمل نہیں ملا ہے، ننم آگاہ حال لے مدرسہ کی وہ تعلیموں کی سند بوالی پٹکے بے والی اپلن پلن بگی چغہ بے مچولی امفتی اعظم بومی، لیکن دا قرآن کریم دیو آیات پہ مطلب بن پی گی، دا قرآن کریم پہ صورت پہ مقصد بن پی گی، او ہوں گا عالمان یوں عالم خواہ گا چاہتو چل اللہ دا کتاب عالم ہی دا اللہ کتاب عوام تا بیان نہیں تھا عالم ہوئی اچھا بے پیسی بیان نہیں دا عالم دے دکا عالم دا پیغمبر وارث دے العلماء ورث الانبیاء دے قائدی دا خوب ہو رہے العلماء ورث الانبیاء علماء دا پیغمبران وارثان دی دا پیغمبر پیغمبران سب بیان کرو اگر نور ہوتا تن نہیں معلوم دا بل پیغمبر خود معلوم دے تش قرآن بیان کرے اچھا تے بیان کرے عوام تے بیان کرے نو پی سی پی نے دی اگستی نو کتا پیغمبر وارث تھی مولا صاحب نو قرآن وال نہ بیارے زکی نہ نو زکی نہ بیان اور غلر خبرہ زکی نہ بس سوک جی زکی پائی پتوی کئی سوک چا تا معتزلی ہوئی چا تا خارجی ہوئی پتوی خواہی سا اگر سخا دی چا تا دا حدیث و منکر ہوئی پتوی دی و سخا نو دی رہبانی شاہ عبدالقادر رحمت اللہ علیہ لکلی فقبل تفسیر کے موضع قرآن کے یہود کو فرمایا کہ ان کو کچھ حصہ ملا، یعنی الفاظ ملے ہیں اور معنی سمجھنا اور عمل کرنا نہیں ملا ہے۔ سورت بقرہ کی تیری سے آیت نمبر ہوا یا کہ وَمِنُمْ اُمِّيُونَ آباد دینا امیان دی امیان دی ان پڑھ دی لا لمن کتابا چنہ پوئی پا کتاب باندے الا مانی مگر سے پر تلاوت تلاوت سے زکا مانی تلاوت یا کسی می سے کسی دیدہ تفسیر کو گرے یہ پھار یو آت بانے وہ کسی جوڑا کڑے دا ہر یو تفسیر سے وہ کسی لگو لے صرف کسی می سے دی دا دروغو یا الا مانی مگر اردوگان یا منگا وی بکو منگا علیمان ہوں گا جنت تب منگ پیغمبران وارثان بس صرف دک دی اللہ مانی دی صورت کے وم راشی آیت نمبر 123 کے غالباً چلے تب امانی کم ولا مانی اہل کتاب میں عمل سو ان ذبیح ولا یجد لہم من دون اللہ آیات دمخ دیر شاہ ولی ولا نصیرہ وَمَنْ يَعْمَلْ مِنَ الصَّالِحَاتِ وَمِنْ ذَكَرٍ أَوْ أُنْثَى وَهُوَ مُؤْمِنٌ فَأُولَئِكَ فِي الْأَعْمَالِ بس زیاد مستنش ذا نو التم دا وی چی لیتا بے امانی کم ندی استاد پار دو بگان بان جنت آنا دا اہلی کتاب ہو منگ تا بوچی تش بری بان جنت نش جنت دے چی مسلمانی ما یا دا مولا سے بما اہلی کتاب ہم دا تو چی جنت سو ٹھیکا دا لن تمسنا النار الا ایام معدوده تش بدی خوشال عالم ما مفتی اعظم ما کته بود مفتی اعظم نو کې د قران دی اصول خلاصه در دي بیان ور دي خو خلاصه به چا ویل خلاصه به گشته کړم د سکول په کتاب د سکول په سکول کې په کالجونو کې سمری نه چلس باندې سبقی شل صفی سبق یو نتوئی پانزوس کرخی دا دینا جوڑ کا سمیر رو باسا چو سڑے سمری نیسی نیش راستے دیو مضمون نا اپا مضمون نیشی پوئے دیں دا قرآن کریم دا ہر یو صورت دا خلاصہ چی نیشی شی سڑے استے اپا قرآن چر تا پوئے دیشی تش پدی خوش آلی گی جو انگا علیمان یو پا مخ کی صورت کی تیر شو مخدو ولا تغتبن الذين يفرحون بما اتوا ويحبون ان يحمدوا بما لم يفعلوا ولا تغتبن بمفاتهم من العذاب ولا معذاب الذين ايات نمبر 188
اگمان کو پاکت ولا تتمنى الذين يفرحون بما اتوا كنا اگمان کو پاکت باں کتاں باں نے چ خوشالی گی پا باں چ وی کر سی وکڑو دین دری دا ما شکر دو او يحبون ان يحمدوا او واری دی خوخی دی چ دی تعریف وکڑی دا مفتی اعظم دے او دا فاتح کشمیر دے دا فاتح پیخور دے او دا فاتح گمراہان فرقے رے فاتحین فاتحین بس لیکن تو قرآن کریم یو درس نشتے یو امی تو قرآن نشتے یو امی نشی کر یو امی زو ہم اونی خی یو فاتح پاکستان یا فاتح ہند ہر تو چیزیں بدئی مفتی اعظم ہوتا ہوئی شیخ الحدیث ہوتا ہوئی یو او دی خی یو امی تے قرآن خلی بس داغن دا معشوم خرے داغا معشومان ساسو شاگردانی ہوئے پچاس نو په بچاتو کې مخامخه دا لږ تکړه دی تیسو لخو بوردي که نه نو دا خره که مفتی اعظم ښه دی ده ته به څوک ده ته به عالم هم نه وي څوک زموږ یو ملګری دی ما ته غتی جاوي هغه وایي چې زه ډېر تیز یم او ما سره ملګري ټینګېږي نو هغه تکړه لږ دی خو ته ملګري به سره څه ټینګ شي هلته کې مفتی اعظم دی نو هغې وته نه دا غلط سړی دی نو که دی سمه خبره کوي مفتی اعظم دی وته دا غلط خبره کوي پلم قرآن نہ بیان او بلوم بند دیا تو وہ رکھو تو وہ دادی مولیاں دوبارہ لگو لے قرآن کریم زندہ کتاب دے دار زمانے دا پار دے کاش دیو شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ وئی کاش مسلمانوں سگا صرف قرآن کریم وے اموتا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ وئی چر تو فرقے نے جوڑ شوئے چر تو فرقے نے جوڑ شوئے چ صرف قرآن و اثرا ابو عطا دے امام مالک رحمۃ اللہ علیہ شاہ ولی اللہ رحمۃ اللہ علیہ علام تر الذین اتن گرا کتاں تا گمراہ پس بان شی کتابن شروع شو کتابن دی دا سر پہ ہونا ہو دا پلان کے ڈگلے او اس خو کار شو کہ بید سر پہ نہ ہونا آدم دے ملک بادشاہ دے غوی زما حکومت بے بید ڈیزل نہ چلی گئی آمنگ زمنگ شاگردان میں بیر سر پہ نہ ہونا قرآن بھائی وہ شکین کہ زمنگ شاگردان الحمد للہ دنگ ملگری بید بادشاہ سلامت وئی ویدا حکومت بی ڈیزل چلی گی آمنگ زنگ ملگری اور بے سر پہ نہ ہونا قرآن زک ان شاء اللہ بلکہ زک خلق بزرگون بزرگون بان خلق زک خلق تے خی ارے دکھ پتو کئی دل علوم پکار علوم واتا علوم کڑی تالو بدردی کرنا قرآن در ملگرو لیاقت مولی صاحب اگر دل در شروع کن ڈیر گمراہ فرقی بدا شاڈن کے غیر مقلدین ہو جماعت اسلامی والو بدعتیان ہو بریلیان ہو نورم ڈیر غٹ غٹ گمراہ گمراہ فرقی انا غلط بتلا نا غلط ابھی تا علوم کری دی نا فالتا مونگو تا ٹریننگ کرو اگر بھائی نا یہ تو سم قرآن رہیں گے نا غلط تا علوم کری دی بیاو نو قرآن کی بے وقت یہ آیات ہوئی ودا ہوا ہے تا علوم کڑی تھا قرآن نظر دی اما علوم نہیں کڑی من تھا پوس کر دیا تار تھا کہ اما علوم نہیں کڑی از مال قرآن راضی او تا شبار سکار شل کار پا علوم تیر کڑی فضول او قرآن دل نظر دی شل کار نور من دی نیش ازدہ کولی مد ما تا پتا نیش ازدہ کولی استاد علم سپایتا شوا دا علوم دی پخپلا تو علوم آلیہ و آلیہ علوم عالیہ دا آلہ دا وئی دا قرآن دا پارا دا کیس دا پارا قرآن دا پارا نو آلی واخلی لکا مکینک پچکسونا او پانی او پلاتونا او دغوالی علی کور کی کی دی بیا علی بیا بی دا مشین و بی کلاو را کلاو کا نو آلی اغسطی دی سر بنا ہوا لیکن قرآن کریم تا نکی نوال ور دی قرآن کریم تا گوری دا ستا دشمنان دی اللہ تا وئی دا چی قرآن وال نور دی دا دین وزان ساتے الم تر الذين اوتوا نصيبا من الكتاب اتنا گرا کتا تا چور کر شو تا سیسا دے کتاب نا صحیح پر دیکھڑے دے چرتا کے چرتا تجوید کڑے دے سر پو نہ ہوے لے چرتا تر منطق کتاب وی لے دے اپ قران نبی یشرون ضلالا و خید گمراہ لرا علم نہ خو گئی قران تکینی و يريدون ان تضلوا سبيل اغوار دی چی خطا کتاب دو دک اللہ دی کتاب نا تا با مڑی دیل شبار سلوم پکار دی دیل شلو دوم پکار دی رستم را دی پا صورت توبہ کے آیت نمبر 34 کے
يا أيها الذين آمنوا إن كثير من الأحبار والرهبان يكرن دير دمول يانا ودير تيرانا لا كلنا موال الناس بالباطل خام خاخوري مالون دا خلق بباطل وطريقو سرا وصدونا سبيلي أبانده خلق دال لار كتابنا وجه لشبار سلوم بكاري دا أميانو معلوم خري او ظلم دا اگه جي خلق دال لار كتابنا وجه لشبار سلوم بكاري ويردونا تدولو سبيل اغوار دي چه تاسو واري دال لار كتابنا والله عالم بعدائكم الله خبر ساز بود دشمنان بانه او امیانو دشمنان او پیجندل دا چه تا توی چه شپار ظلم دل پکار دا سا دشمن ده دا سا دوستن ده تا دا اللہ کتاب ناری کم بخ اکیده اللہ خرابه و کفاوی الولی او کافی ده خاص اللہ معاون دوست و کفاوی اللہ نصیر او کافی ده خاص اللہ امدادی یاری گما را دی کوا اللہ ده مددگار ده اللہ دے دوست ہے من اللہ من الذین ہادو اگورا علم تر یہود نے بھی علم تر یہود نے چے یہود انت نو گوری او تو نصیب من کتاب ہوئے تک یہود ویلے نے بیا بخلو دا یہود یان دا پر او تو نصیب من کتاب دا اگ زمانے دی آیت بس دا کو یہودیاں دی زمانے کی دی آیت بس دا دی نا کرمولیاں دا دی وجنا شاہ ولی اللہ رحمت اللہ دا کتاب الفوز الکبیر دا قرآن خلاصہ دا پکیں اگر پا اول اول کلی کی وی کچر غواڑی اگر می خواہی کچر غواڑی چیز نمونہ دا یہود اگر بی بی علماء سورا مناکار مولیان دا اگر دا یہودیان دی دارنگ سفیان ابن عیین رحمت اللہ لے اگر وی من فسد من علمائنا ففی شب من الیہود سوک چیزا من علمائنا خراب شو بگاڑ شو عقیدتاً عملاً دین فروش شو نفده کی یہودیت راغل رہے ومن فسد من زہادنا سوک چیزا من بیلم شیخانونا گمرا شو ففی شب من النصارا دکی نصرانیت راغل رہے من الذين هادوا بذاكتنا هادوا بمعنى تهودوا يهوديان شوي دي يعني بده كي يهودي صفات راغلي دي دين فروشي حق پٹول وغيره وغيره تلبيس ده حق ده بالباطل بذاكتنا يهوديان شوي دي يحاربون الكلمان مواد على دي كلام ده الله ذهن راغينا لکنک لا تسمع الموتى تبع القران دوی تمر تن شور دی وینا تیو تن شور خدا خو نو چغی ناوری الله اکبر وینا بی خود اسما کړه کده د سمانه بی غنرا نو بای اس اسما چې را اصل لا او سما سما چې دا فرع دا نو چې کله د اصل نفی وکړه د فرق نفی په درجه اوله سره لا وایتی ودن شوروله کنا او کنا چتین شو او ناوری کنا یند کی داوری دو طاقت نشته لکه د تا دان ته دیوال تند شوروله مسما د تیو ته تین شو د اوری ندا کلام باړی دار ولا تشربیات سبن قلی ودا یهود لوی دی اکلوی په ډیر په لکه په ماخلی ډیر په واخلی اکلوی دا یهود لوی دی اکلوی دا به رشپت اخته دا غو یهودیانو اگه ایتی ویسی رشبت ماخده اللہ اکبر ای بس رشبت اغسط یو حری پونال که وغس پا پولس که هنو انا پا اکسائز که جایی رشبت اغسطی یو حری پونال کلمان موادعی عرائی کلام دا اللہ لرا عن موادعی زیان دا غینا تحریب کئی ویقولونا وائدئی سامعنا وارد منگا واسینا اخلاف کا منگا وسما وورت پدا تیال کے چن دی اور وسما نو پدارا مطلب بے داؤ سمیا نام وورت واسینا انکار کا منگ خلاف دو قرآن نا مطلب بے داؤ اصلی دڑ مطلب چوارے دا منگا او نہ منو منگا منگوا رے دا خوب منو نا
او دارل بدا چې واوري د منګه او انکار وکړو موږ د خلاف د قران نه واسما دما دابې مزومانی کرام کو واوره ته پلا ځال کې شنه دی ورول شتات تا خ خبره ټول عمر دې تا د بدی خبر راځي او دارل بدا چې واوره ته پلا ځال کې نه دی ورول شوی تا ته بد خبره همیشه تا ته خ خبرونه راځي زارول بدا او مطلب به تنه غو وا ورائنا وید الفاظ مشتبه رائینا رائنا مون معنا کرو سورة بقرة آیت نمبر 104 کے یہ الذین آمنوا لا تقول رائنا چی دا دا را نم کی دیشی دا رائی نم کی دیشی دا رغونت نم کی دیشی رائنا وید الفاظ مشتبه چاہے کہ بوئی دا شرک یا بوئی دا بیادا بئی لیم بیلسنتیم کگون کی دیخ پر جبو لرا جبو لرا رعینا وطانا فی الدین اتان کئی پا دین کی تان پا دین کی دارے چی پیغمبران بدنام کا صحابہ بدنام کا حق پرس علماء بدنام کا دا دین جڑ خط پہ کبس پیغمبران بدنام کر دی یہودو چی موسیٰ علیہ السلام دیر لی گناہو نہ کرو پلان کی پیغمبر لولی گناہو نہ کرو او دی زمانہ کی بھی مولا پتیر شو چاگو مولی دی بہت بڑا گناہ کرو دا اکڑو آگے کرو دی یہودیان جنٹی نوح علیہ السلام بان جذبت جاہلیت را گلو دا لکلی دا مندودی سے پا کتاب کی دی نوح علیہ السلام پر جذبت جاہلیت آیا تھا چی دخبر زوی دا پار سوال کرو او آدم بابا بارا کلی کی چی دا دو چت مقام نہ ذلت پستہ اترا غور دے اللہ اکبر چ دانے او پڑا دا سے جیبا تو وجہ آدم بابا نے کشر شرتا دا دو خپل کشر پرم سڑ دا خبر دا سے الفاظ نے استعمال ہے اور موسی علیہ السلام پر بارہ کہ بہت بڑا گناہ کیا تھا کہ جب انہوں نے ایک انسان کو قتل کیا تھا جب بڑے دربار میں فرعون نے اس کو ملامت کیا دی الفاظ سے غور سر کمزور خراب الفاظ رہے پیغمبران بارہ کے جب بڑے دربار میں فرعون نے اس کو ملامت کیا تو اس نے کہا ہاں میں نے یہ کام کیا تھا اس وقت جب مجھ پر ہدایت کھلی نہیں تھی یعنی تو گمراہ استغفر اللہ پیغمبر تو گمراہ ولدہ مصدہ اسلام دے پتوا پہ نہ لگو خدا نے پخبر پہ دانے پتوا لگ جو پیغمبر تو گمراہ وائی دا مسلمان پاتش ہاں داریں گے صحابہ مبارک ہیں چکم بکواس میں کہیں تان فی دین دیدیں امام ابو ذر رحمت اللہ علیہ دا دیر لئے تب تعبید ہیں امام بخاری دے استادان و خوش شاکر دے آقا وی ادارا ایتا رجولا قلشتوی دیو سڑے ینتق دو احدا من اصحاب رسول اللہ علیہ وسلم چاہتا تنقیز کا دیو صحابی دیو عام صحابی عثمان رضی اللہ عنہ امیویر رضی اللہ عنہ عام صحابی ادارا ایتا رجولا ینتق دو احدا من اصحاب رسول اللہ علیہ وسلم دیو صحابی تنقیز کا اداغہ بد بیانائی فعلم انہو زندیق پہلے پوشش چی دا زندیق دے زندیق چاہت ہوئی چی دین روانے چی دین جاڑے ہو باسی لئن القرآن عندنا حق دیکھا قرآن زنگ پندیز بانے حق کتاب دے اللہ کتاب دے ورسول حق حق اور نبی علیہ السلام زنگ پندیز بانے حق پیغمبر دے وَإِنَّمَا أَدَّى إِلَيْنَا أَصْحَابُ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ امنگ تا دی قرآن حقانیت دی نبی اسلام حقانیت منگ تراسل صحابہ پا دریا ناغوائی چی وی سوک صحابی بن نامی دا زمنگا گواہان دی دی قرآن دی سنت دی حقانیت نو چی دی بن نام شی نو قرآن کریم دیم بن نام شی چی دو دور خراب خلکو مالا چی قرآن کیم خل دی دقا شوی دی که بیمانی کری دا جا دور خراب خلکو نو حدیث کم دی نراغ دی نو حدیثو کم بیا غلط اشتے نو دا زندیق دے تو آنا فی دین او تان کئی پی دین کے رو تو براشی چے سوک پا تان پی دین کے کئی نو اوج نیا ایمہ دا کپر دی دا کپر امامان دی دای اوج نی دا خلق مپر دی بوشی دا دا کپر امامان دی وی دا پرید دا گوارے بس ختمی کنی ایما تل کپری تو گوارے مانا چاہتا کنی
مونږ رسو ګورو وانک اوسه ایمان ایم بعد ادم او کچر مات کړ دی خپل لوزونه پس دوا دو دینه الله تعالی نو جو الله کتاب بیانې وتانو فی دینکم او تانی کو استاد په دین کې یعنی استاد او فرض علماء په نام او صحابه په نام او پیغمبران په نام فق فق فقاتلوا ائمه الكفر او نه د کفر امامان د کفر پېښوان دي دا چې صحابه په نام دا د کفر پېښوان دي انم لا ایمالم دا کته چې دیل نشته د امن نشته دیل لو نشته دیل امن نشته د ایمان ټول باندې دي خامخا دې منشي دل دل تا ما تو آو تان فی الدین او تان کئی پا دین کے نبی اسلام ویلیو اللہ اللہ فی اصحابی اللہ نوریگ اللہ نوریگ زمان صحابہ پبارکی لا تتخذو معرب من بعدی زمان رفتو دخ پر غشو نشانی مگر روی بد ردور پسی موچ دائی کرو دائی کرو دائی کرو فامن احباؤں فاوی حبی احباؤں چاچ زمان صحابہ اتر مینا اکران زمان دمین دو وجن آئی سر با مینا کئی امن ابغدا ما او چاچ بغد اکر زمان صحابہ اتر پا بی بغد دین پس ابدا زمان سر چی بغد داغی دو وجن آئی سر با بغد کئی امن آدا ما او چاچ زمان صحابہ اللہ تکریب رسو فقد آدانی یقین مال تکریب را رسو امن آدانی چاچ مال تکریب را کم فقد آد اللہ یقین اند تکریب ورکا اللہ علا امن آد اللہ چاچا اللہ تکلیف ورک یو شکو ایا خود قریب دے چو بے نسی اللہ ذل و خار بے کہ اللہ وائی و تان فی دین او تان کئی پہ دین کے یہ کم چی دین ستنی دی بنیادون دی اگا برنامی ولو انہم قالو او کچر دائی چی دے بیلے وے سامعنا واوری زمانگا اسوے نینے بیلے و تانا ادا سینا فضا بے اتا ناشا منگو منو واسما ویلے چو واوری دل منگا غیر مسمانی نو ویلے واندورنا او درائینا فضا بان واندورنا ویلے بے چو منگ لیادو کا منگ تاو گورا لکانا خیرالم خام خوا پر قور دی دفارا واقوام او دیر درستا دیر مضبوطا وینا ولیکن لعنم اللہ بی کفرم لیکن فلا نکی دیل اللہ پس عبد کفر دی فلا امنون اللہ قلیلا ایمان روی مگر لگ لگ قسان یا اللہ قلی مگر لگ وقتا یا اللہ قلی مگر پا لگ وقت کام وان نمک تیر شو یا ایو اللذین اوتو الكتابا ترغیب قرآن تور کئی او مولیان راشی قرآن تکی نہیں چی پوشی او کتان چور کشو تا کتاب آمینو بماندت زنزلنا ایمان روی پا کتاب آن چه منگ را لے گلے مصادقا تصدیقا ان کے لئے مادا کتاب انہیں چتاب سر دی ایمان روی پا قرآن بانے من قبل انا پی سوجوانا مقیدینا چه ہموار پا کم منگ مخونا فرنظر دا نو بکر دو دی مخون لا علا ادبارا علا مثل ادبارا فشان دا شاگان دی مخونو دا مخ شاکم دارے سٹ سٹ کس طرح گشتے خلشتے پوزے مخ مال آوار کم ہوئی آو نلعانا ہوا یا پلانت بکو دی لارا دخبر رحمت نبیل رکو کما لعانا صحابہ صابت اکا سنگ چی پلانت کری مو خالی والا دا خالی پر اخکار چکو شادوگان بیزوگان تی جوڑ کرو وکان امر اللہ مبعولا او دے حکم دا اللہ کی دون کے او دا سے بیدے چھے نور شرکیات بیدار اگا تان فی دین خو فرید آگا ہم کئی کئی حق پرد بنا مئی وطر شرکیات ہم کئی کم بختا ان اللہ لکھ پر انشرک بی ویشک اللہ نماب کئی شرک و کڑشی دا اللہ سرا دا اللہ سرا دوک شرک کی پیو صفت کے علم غیب والثابت کی مشکل کشاوی والثابت کی حاضر ناظر والثابت کی واغفر ما دون ذلک لمن یشاء اب اخر کئی دا گناہ گنو چی سوا دی شرک نہیں چالے چکا خشی ومن شرک باللہ او چاچ شرکو دا اللہ سا دا اللہ صفت باللہ ویلی یا دا مخلوق صفت اللہ لہ ویلی فقد ابتراز بن عظیما یقین جوڑ کر پا اللہ بانی گناہ لوئے دیر لوئے گناہ جوڑ کر دلتے ابتراز بن عظیما دکھا دا مولیانو باستے
اور اس دیکھ سو سولہ کی ددی ترتیم راضی فقط دول دولانم بعیدہ یقین گمراہ شب گمراہ اللہ رکھے حال تک دا امیان و بیان دے امیان سر زلالم بعید دکا امی گمراہ کی گی دا مولیانو بیان دے مولیان جوڑول کئی مڑیوری وسیلیشتے دا زواتو حیاتو نبیشتے پدی دا غصرشتے دے جوڑول کئی دے جوڑول کئی دارنگ صورت مائدہ کی میں آیات تے قرآن کریم پدی اتتیمو کیم کمال کئی تیموں کے قرآن کریم کبالات کئی لکھا آیت نمبر 72-63 گو رہی وطرہ کذرہ منو اوی نبتہ دیر دی ملیانو نا یسار ونا فیل اسم چی منڈی بوئی پو خورو دا شرک کے ولو دوان پو خورو دا بدا آتو کے واقل مصوح تو اب خوراک دا آرامو کے منڈی بوئی لبی ساما کامیا مرون خام خواب بد دیا چی دی دی کون کی چونکہ دا شاگردانو دی سا لبی یا ملون ویم ادا مخ دا گورا غا علماء دلو لی مشایخ لولا نهام ربانیون ولی نمنا کئی دیلا غا خدای اغا لوی لوی مسلحین دی دی ولا بارو اغلو لی مبتیان دی دی علماء دی دی ان قول ملوم اسم دا وینا دی دی شرک دا واقع لی مصوح تا دا خوراک دی دی حرامونا چی دیتی مال نخوری لبیسا ما کانو اسناون بد دی آغا چی دی جوڑو ان کی دلتا سان آرارا دلتا مولیان دی کنا آلتا امیان دی نالتا لبیسا ما کانو اسناون دلتا مولیان دی علماء دی لوی لیو لبیسا ما کانو اسناون دارنگ دلتا مو گو رہیم فقدیف ترا ممان شرک باللہ چاچی صدارو گردو دا اللہ سرا پیغمبر یا ولی یا فرشتہ یا مڑ یا جواندے پیو صفت کے یقیناً جوڑ کا والا بان درو گناہ لوئے دیر لوئے گناہ جوڑ کا اور 116 کی راضی فقط ذل ذلان بایدا دے یقیناً گمراہ شد پا گمراہ اللہ ربانے ولی حالتا دامیانو بیان امی گمراہ کی گی سو گمراہ کئی بولا او دا مخ کی تا ذکر کئی مخ کی آیات کے چی شرک کو پریدتش کئی شرک دا بوجھے دا شرکیات دا گندون بوجھے دا بیداد بیداد گوڑے دے ازان پاک پاک میں برید دیکھرے لی اور چونکہ بیادو غصی تو بات چی کدی خدا دی عوام دوکہ کئی علم تر اللذین دا کونان پوسا ہم ایتنا گورا کتا ہم تا چی پاک پاک اخپل دا نو کتلا دی مانا ہو کے چی تنا گورا کتا ہم چی پاک اخپل دا نو زان پاکول بد کار رسا عقیدہ کا پاکی کامل پاکی کہ بدن پاکے کپڑے پاکے دا خسی پتے نا وہ رہتا اتنا گرا کتا تھا چھ پاک پاکے خپل دان نا خلق و دان پاک پاک چوگی چولی او دا ثابت جی منگ دا پیغمبر وارثانو بلے اللہ دا کی میشا دی گندہ قیدی گندہ دی عمل گندہ دے خوراکی گندہ دے ناس دے گندہ دے مجلسی گندہ دے جماعتی گندہ دے اوزان نے اس برگان جوڑ کردی بلکہ اللہ پاکی چالے جو خواہش پل کتاب تکین اقیدتاً عملاً یہ پاکی معاشرہ اللہ پاکی وَلَا اُتْلَمُنَا فَتِيلًا او زیادتے ہیں بہن شدی طرح فَتِيلًا پر معمولی ہونا فَتِيل دادری لفظ قرآن کے راضی قتمیر نقیر او فَتِيل فتیل اغتار تا ہوئی دا کجوری دی اڑو کی دی دا چاو دی دا دا کھو تار گونی ایتا فتیل ہوئی اور قدمیر دا اڑو کی دا پاس سپین پرچ گونی کی ایتا قدمیر ہوئی اور نقیر دا کجوری پا اڑو کی پا شاہ مانے دا گونی دا ٹول ما دیوشی دا حقارت ثابت ہو اللہ پر دادری حال پا دا قرآن راڑی لیکن پا عرب کجوری دیر ہوئی دا دیر معمولی گرن لکی دا ٹول دا قدمیر کرا جمع قدمیر ہم یو لذر قدمیر را جمع کی یو معاشبت جوڑا نشی دور اسپک شیرے اللہ وی وَلَا اُتْلَمُونَ فَتِيلًا حضیاتِ بوندشتی صدی سر معمولی گوندی امام علم تلیل اللذین اوتو نصیب من الكتاب ایتنا گرا کتان دا چرکشو تا سیسا دا کتاب نا سا افز میں پا ذکر دے سا سر پر نحو وغیر دا وی اویلی دی یو امینو امیل جبتے امام راڑی پا کوڑو من ترو باندے آوائی تاویس کے اثر شتے کنا و تاوت ایمان راڑی پا غیر اللہ باندے آوائی بابا
وسيري خشتكه د بابا په سوال قبلي ويقولون اوائل الذين كتان تا کف کفر چې کافران دي وای ها اولای دا خلک اهدا ډیر پیدا دي دا کتان چې ایمان اور دلاري مشرکان دا وای بدعتان دا ډیر خلک دا ډیر دا وای د قدیم دا اولیاء تر محبت کوي دا محبین اولیاء دي دا ډیر چت او دا خو ګستاخان رسول دي ادا ګستاخان اولیاء دي جبت کوډه منتره نو لکه تا ایمان په کوډو منتر راوړی دی کوډې منترې یو کوډې منترې دي یو تعویز یو دمونه دي یا تعویزونه دي بعضې خلک پوهیږي نه هغه دمونو ته تعویزونو ته غلط وایي هغې ته غلط وایي حالانکه او ثابت دي دمونو نبی اسلام نه ثابت دی چې یو صحابي وي حضرت د مخپه کې درد نبی اسلام وي دا خیله د پکې ده درې ځله بسم الله بسم الله بسم الله وایه او ځله وایه اعوذ بعزت الله قدرتي من شر ما اجدو او حاضرو صحابي وایي چې ما او ځله را وایه درې ځله مې بسم الله سر کې ویل وایه ما چوب کړه په هغه ځای زما درد داسې غایب شي چې په توبه چې په دې کړو درد نو دارنګه ابو سید الخدری رضی اللہ عنہ چې دم اچول نبی اسلام وایي تا ته چا وی چې دا تور د دم دی نو که دم غلط وې نو نبی اسلام به ویلو که چې دا ولې دم اچول دی دارنګه تعویذ چې کوم دی تعویذ نبی اسلام به کوئی تعویذ صحابه به هم کوله په احادیث کرایي دارمی وغیره کې اوس بعد خلکوی دا کمزوري بای که حدیث ته کمزوره ثابت نو په هر طرف کمزوره ثابتېدی شي لکه داسې یو راوی نشته چې په باندې جرحه نشته په امام ابو حنیفه باندې جرحه شته چې سور لوی ساړه په هغه جرحه شته په امام شافعي باندې جرحه شته په امام مالک باندې جرحه شته په امام احمد بن حنبل باندې جرحه شته د جرې نه فیصله هم نه دي بچو د ضد عناد وجنه د هغه زمانې چې کوم د هغوی ملګري وي په ضد عناد باندې امام حنیفه خو ډېر باندې به ډېرې جرحې ځکه چې هغه سره چا مقابله نه شوه کولی د هغه مثال خو هغه زمانه کې لکه پنجپیر شیخ القرآن واخله یا شیخ الاسلام ابن تیمیه واخله هغه داسې د ټاپ مناظرو چې هغه سره دوه دوه ټکي چا نه شویلې هغه سړی به لل ګګ بې کړ ملزم بې کړ نو نور خو قانون بیا به پې کله به دا مرجیه دی کله به دا پلانکې دی کله به دا ډنګلې دی نو په هغه باندې نو نو دارنګ بل جبت ایمان راړي په کوډو منتر باندې کوډې منترې لکه یو دلې حضرت عبدالله مسعود رضی الله کور ته راغې چې کور ته راغې یو ښځه کر بوډای راغلې وه هغې بوډای د ده ښځې له ګټ کړ ګټ پېژنې اصل ته چې تیلی په کورو منډي او پای باندې چوپ مپ کوي دلته هم ګټونه کېږدي دغه پندو بابا دغه ته ګټ کېږي د زړی د زړی ګټ هر پلانشي ګټ نو ګټې والا کړو نو هغې سټ ته اچولو د عبدالله مسعود رضی الله عنه طریقه دا وه چې کور ته راتو ټوخی به وکوو ورله به ټک ورکوو نو ښځې ورته چې زما خاود راغې او زما خوند دا نه مني ګورې خا هله ته کټ لاندې پټه شوه هغه بوډای د کټ لاندې پټه شوه د چرا خزر کینا شي سټ ته دوکا ته نه سټ نه ته الله کو ته واجو راک پیدا عبد الله په کور کې شیر کو خدا وتاي تا فرض شیر شیر کوه تو فرض شیر کوه مونږ چې وځي چې نه و نو په گاوان کې ودی د ماج بستر کې خوګې دي او به وتلې نو ما مال امور په سیرا کې جوړ شه دغه مولا سپ چې په کوسا کې کم ده يهودي ابل دم کې ته به لړا هو چپ کو د بستر کې بخیش ونو خبر عبد الله ابن مسعود رضی اللہ عنہ وای وای ته خبر دا سوکو وای دا دی دا دی شیطانانو ایجنٹ وو شیطان بس تا بگو دا سستر گو گوتی والی او چی دل بلاڑی تا دا پیسی یا سا اوڑا موڑا سا بویوڑا او آقا با چوف کم نو شیطان بخبل گوتی لرکر ستا سر گو ناستر گو بلی خیش وی باشا سر گو بلی خیش وی پا دید آئی که اسو خبری کهو ایو حدیث کی راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چه دما پا امت کی او یاد را کسان آغای بغیر دا حساب کتاب نا دا نکی جانتا
يدخل من أمتي 70,000 بغير حساب. هم الذين لا يسترقون ولا تطيرون ولا رب يتوكلون. دا با کسان چې ای وسترقانی کړي ادا با کسان چې غیب بدپالی نه نیولې ادا با کسان چې په سب الله باندې توکل نو اور او قاشر دی الله نو یو صحابي دی او ته چې رسول الله مال دا وکړي زه په دې کې نبی صاحب دې ته دای نه شوي. یو بل صحابي چې رسول الله مال او نبی صاحب دې نه او قاشر بس دمبر وړو بدک یو وشو. نو بعد غیر استرقاء طلب د دین سین تی د طلب واخلی و ادا با کسان چې بلته بنه شو ما دم واچو د صحابي چې ما دم واچو د ناروا نبی صلی الله علیه وسلم جو یل کدا ولی ماته چې دم را باندې واچو ا نبی صلی الله علیه وسلم دم نو چولې و نبی صلی الله علیه وسلم ته چې در د مانو د ما دغه یعنی خپل به خو نبی صلی الله علیه وسلم ته واه خپل به. نو بهرحال اس یو د استرقاء یو د رقیا رقیہ دم تو استرقا آغا دم تو چپائی کہ غلط الفاظی استرقا مانو اختیم آغا حدیث کا تو دا بخاری شریف حدیث تھے نہ جاڑ پونک یاد جان پونک اردو کے دائیں مانے کہ جان پونک چو جان پونک نہ کہا گئی مان جاڑ پونک یا غلط دمو نہ مطلب دے صحیح دم نہ خوچا انکار نہ کھڑے رقیہ او یو دے تعویض تمیمہ لکلا تار واچے یا دے گوتے تس رنگ منگ واچے نو اگر من چراغ لیا تمیمہ تو شرک تمیمہ شرک دے نو دے وہ تاویز سے شرک تاویز سے چا شرک ہوئی لپس تاویز پہ کشتے سا تاویز شرک چا ویل دی تاویز خو ثابت دی تبرانی دارنگ نورو کتابون دا بابون خیدی چه باب پدی دی چه بابو باب پدی بانی دی چه ات تاویز للحائز دی چه آیا حائز خدا چه حید را گری ات تاویز چولی شکنا نو آگئی وی چه آو چولی شی بلکل چه خوچه اگه تعویض ده قرآن بانی لیکی ده قرآن الپا دیا ده حدیث نصابی تی او اگه بیا پا چمڑا کی بندی یا ده سپینو زر پا پا پانا کی بندی نو جایز ده ما شمتا ما چولی شی نو ده بای تعویض ناروا ده ایو ده تیوالا تیوالا آگه تعویض توی لکه ده ده کوڑی منتره د محبت تعویض یا تباکول تعویض دا دواړه ناروا دي. دکه چې ته د یو جینۍ باندې چا تعویض کې ملا تھے به نو جینۍ به چا لور وي کنه نو چا وتښتي نو دې که ته دې مار نه شو سره یا د چا په خله به کېنده هغه نه چې ښځه وتښتي نو ته دې مار نه مولي سی به یا تیواله د بل د دشمنی چې بل پرې مړ شي دکه په دې تیواله کې چې کوم شیطان کار کوي شیطان کاروایی کوي نو دا ناروا دی. باقی تعویز چې کوم د پالفاظو لیکل نو ټی خود خپل ور تعویز نو کوم وړه مینه غواړي دم می خوخ دی دم ټیک دی دا او دارنګ هغه په فرج باندې چې لیکل جگہ ته توي ساخه ساخ می ټیک خوخ دی په کاغذ لیکل شي د قران آیاتونه په بوتل کې واچه او بس کا بیا ټیک دا امی خوخ دی او تعویز خو نه خپل دان نگر چې جایز وته او نه جایز وته نو خپل رکا ځان بچ کوم یو سړی مجبور شوم نو لسولی کما ته قران یو آیت پیولی کما زه تام ګوره ته مسلمان کنا زه به یو آیت لیکم یا دوا ډیر چې لیکم درې آیت بڑا وړ لیکم انا بول سټ سټ د ځوان کیه بلا تولوا چې نو په خپل چې سار پاتې نو وزل به رسول فاتحه هوا الحمد لله انت رب وذا وذا لا مدا وذا ذلك اللي شپ او تعويز کې او دور غټ تعويز وته جوړ شي انو دغه په وتر تر د تر بقره بقره د پیزا اتونه و اولاکم هم المفلحون
دارن په دې مینځ منځ کې الہ کو الہ واحد دغه وا آیت کرسی په کې وا په دم په تعویذ کې دا ټول لیکل کیږي نو دم بهترین ده کنه او خو دمونه شته زه اکثر چې په چا باندې نظر پہ لگے دلے یا زہر مار چا ورکی یا بل سے مسئلے ہوا تھا جنات میں نہ تو اثر ہی نہ دو تھے اور رخیہ دا اگا تو لے گما قرآن کی ڈیر رخی رہی اور تو دو لے گما ہم دا ہو رہی مسلسل ہو رہی دو گھنٹے تری گھنٹے پین گھنٹے لس گھنٹے مسلسل چپا تو سونی لگے میں بس کوئی ڈیر زنانہ دی زنانہ زو خود دای د پلار په ځای ما دا سی دماغ بچای دی نو ما ته اکثر خپل حال وای چې جی زمونږ دا شان بیمارای دی او لکه د هیز مثلی وتا یا د بل څه خو دی کوم چې دا شیطان دا شیان کوي نو زو ته مدا شیطان سره کار کړي زو هم د کاوري نو ډیر دا زنا نه دی چې خدا په خېکړو سره بعد ودا دې ټینشن کې به د دې ډاکټر ته فور وا ما ته استاد دې ډیر ټینشن وی بالکل دا دماغ مې سن چوي ما ته دغه ما دا اوره ما ته وی چې استاد یو چلو شو ی قسم نه ما ته بل ما کې و د نه اور څه شه ده په سلام بر کله مړ تر راځي کله مې سر ته راځي ما دا د کښې ده خو چون کې ته قرآن والے نو پتا ډېر کملا کول نشي هغه د قرآن سره دای مینا ډیر ده د نه کښ دای نه کښ ټول نه کښ راخور یو نه مشرا ډیر تکړه جنا ده نو ته قرآن سره 24 نیټه لګیای نو پتا ډېر کملا نشي کولې نو دنه دنه خرابې دارنگ دے دے کور والا نو کس با کس بیمار ہے پھرا دی خاما خود حالات خو بعد وقت داسی ہیز حالت کی دغ حالت کی ذکر اذکار خو خیر کولے شی اور قرآن درد خو کولے نہیں شی کنا مو زودا نہیں شی کولے دا کٹنگ بھی شیطان بے پدی بنا حملہ کئی نو فکار دا را قرآن خو ری دے شی کنا وقت کی دا شیو لگئی ادا دے اور انشاءاللہ تعالیٰ کی چا زہر اور کڑی آزار بزن پخلی غارو دیا بطن لان پبول کی لڑ شی کدا شان د جناتو اثر د شیطانانو ابته لری شي ک نظر یې ابته لری شي کدا نه رسولای وی دا باد خزی دای بچی نه کیږي هغه به مې ترتیب شي ان شاء الله د باد خلکو هیز د باد زنانو هیز به ترتیب شي په میاش کې دو دل را دي دا د نه شیطانی یا د ډیر ورځې را دي تکلیف سره را دي دا ټول شیطانی اثرات دي دا ټول شیطانی اثرات دي د فرم دک دمونه دي د قران نور ډاکټران په نه پیږي ډاکټران بالا لا خرابي کله وي ما سر کې درک باندې کله وي خپل کې درک باندې ا کله وي په مړای کې درک باندې نو دعا نه برګه ډاکټر ته نه ده ډاکټر چې په نه تاسو ہے ا په توګ باندې خبرو کې کنه لکه مولا ته په نه شي بیا ځان نه سو کې پتوا نو که سړی ار ده تور خو ویره سو بس د کر ډاکټران دي چې په نه شي سر کې رګ باندې اگر سو کو چاته وینه دې غټه شي دا بس تو یو سورت بار ممری ارے کٹ نہ خود ہم گورے پکٹ کی نہیں گنا آسا اب کٹ بول لو میں موزا وہی پدی کو اگنا سے ادی کی بیار سکے ادی کو خوراک امراڑی نہ سب تو باب بربادی کی یو بل ملیاں دی غلط پتوی کے بل پر ڈاکٹران دی غلط دوائیں ورکی غلط مشوری ورکی تباہ و برباد اکڑا خلق دماغ انہیں اخلاص کرو بیمار ہے دم ملگر غریب عابد مولوی سے نہایت نیک انسان دے یو کال اغلے دا ٹی بی دوائی دے پیخور کرو ٹی بی اور ٹی بی دوائی خود تا پتہ ٹی بی خود دننا دا خو یو زہر دننا کئی دی کہ دننا زہری دا ٹی بی نو بل زہر دننا کئی چی غزہر پی دباو کی جی دننا زہر نہیں دا ضرورت دننا کی اغلے خود رو چو نو یو کال ناگه غریب تبا کرو خود چرتا بیا خدا خیر کنی اسلام بات چرتا لنیو تو دا کم ظالب دا تو چیستا ٹی بی دا او دا زما دا لور دا بکر دا مور چوا دی باندې د پیخور کې پتو شو د مولا ته د ډاکټر ته ولاسا مړ شو هم دی بکر کې مړ شو پلان کې صافي نو نه اخلو پلان کې صافي پلان کې صافي په پتو وکړه د دې ټي وی دا مړ وګر د جنا وا تقریبا دا ته لدول څه کالو نو بس جوړه ته مور لاغم شو زما هو فکر نو زه زما په دې شیانو په خوان اعلان کې ورته قران کې نو تنوم ناسه خو زما پروانه په دې شیانو ما به دا چې څه کیږه به کیږه نو مورې په غم شو راټول نو خفي سره تر راغلی او نو دوه ته یې چې راځه چې بوزم نو دلته سواوې کې میاس میا ډېره کې او میاسې ولله دې وبخي هغه لې جبون هغوی دا کم ظالم وته چې دې ټي وي دا وي دا دې دغه دی ټوخی روان شوی دی که زکام یې خراب شوی دی هغه ولې دوایي ورکړه هغه دوایي ته تا ته مهمه چې دا ته ټوخی وي زکامې چې په هیڅ نه ښه کیږي په هیڅ نه ښه کیږي دکه دوایي ورکوي که ښه نه شته بیا راشي ما ته
هغه دا نسخه لیکلې وه اوري که ځان سره یو توله گوند بابول د کیکر گوند یو توله فلفل دراز فلفل دراز د مرچی په شان دی اوچ فلفل دراز یو توله یو توله ربیسس رب سوس دی اصل دی ربیسس یو توله ا دولس توله شربت اعجاز دا درې توله به میده کوي خ به میده کوي سم به میده کوي لکه رانجو هغه دولس توله شربت اعجاز به ته واچوي نو سهار ماښام به ته داسې یو وړه چمچه ورکوي هغه به خوري لکه د لیټ د نرمې اولوا په شان دي نو چې یو دوه ټیمه وخوري ان شاء الله سینه نه چې ټول بدن به خدای پاک صفا کړي هغه ته ټیک شوه پتوه به شي وه د ډاکټر د لاسه د پلانکي صاحبې د لاسه چې په دې بانټي وي ده نو د قرآن کې دوامه چې سړی بیمار شو یو دم ډاکټر له منځه اول خوب ورته څه ګناه دې کړی د ګناه د وجې نه دربان سسې راغلی یا د ګناه کړی یا د بدپرهزي کړی بې احتیاطي مې ګناه دی که نه الله بدن درکړی دی چې ته دې حفاظت وکړه په دې وته جهاد کې په دې دین خدمت کې او ته بدپرهزه کې ګرم راشي یو دم ټیوي دغه ته دن نه شي اے سی ته یا ګرم راشي یو دم یخ اوبوس کې ناجوړه شي نو ګناه خو دې وکړه نه استغفر الله وایه استغفر الله وایه یو ورځ نیوه به ټیک شي که ټیک نه شي استغفر الله سره نو بیا ګناه دې مطلب لږ ډیر دی نو بیا به داسې یو ډاکټر له چې کوم فیس ورکې ډاکټر څومره فیس اخلي یو نیم دره دي که نه نو خیر دې 500 روپۍ چې غریبانو له ورکړه دا پیس د هغې په درېیم حصه انشاءالله به هیڅ سره به ښه شي لکه لږ خیرات وکړه هیڅ سره به ښه شي نو که هیڅ سره ښه نه شوې نو بیا په کور کې دا معمولي دعا نه سپیرکی او دا شیان دا ورد سایډ افیکټ خودی شته که نه کاغذ سپیرکی علمه دا شیان دا وخوره انشاءالله ټیک به شي ډېر خلک دي ډاکټر له نه ځي ډېر خلک نه ځي ډاکټر همدا ک شیان خوري په انګریزانو کې ډېر خلک دي انګریزانو کې نه خوري هر بل دغه شی استعمالوي د خفیظ خو ډېر شنه دي په انګریزانو کې یهودیانو سره په کوم دي آی وته یهودي شو یهودي شو ورته به ډېر شي دی ورته وایي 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 زه یهودي خو نه وایي زه د خپل نیکه په دین یم وایي کم دي کوی د ابراهیم وایي ته د نیکه د دین نه اورېدلی دی ورته وایي مسلمانان شي اوس خو نه یم خو چې سره کوي که ته خو ډېر اوږده ګپونه وایي سره یهودو سره او عیسایانو سره ایسان خو دی په دې خراب کړي دی ورته وایي دی ورته د هټلر دغه کې سپر هغه جو پټوپو دی بند کړي ځان نه وایي ماته وایي دا غلط خبرې کوي ایا یهودیان ته هم څه وایي دی ورسره ګپ مه بولګي ای په ګپ نه پیږي غریبانه نو ده ته وایي چې موږ دغه سپیرکی او دا شیان خورو وایي موږ نه خورو دوایانې بلکل دا تاج کې منټي بډا اکټبیاټس خوري وایي دا موږ د سره خورو نه ده ته وایي د دې روس خلک چې د روس خلک تقریبا 90% هغې د عربل استعمالوي 90% یورپ کې هم ډېر ملکونه ده چې هغې دا شیان استعمالوي او دلته که معمولی دکان یا له ډاکټر لار فونډه شه ډاکټر فونډه نو ډاکټر سم برابر کی نو علم تر ال الذين تنغرا کتان تا چور کړي شو ته سیسا د کتاب نه سلو غو مولا شه وره صحیح پد می پد کړه ده یا تجوید کړه ده قاری ده او یا چې کوم نه سر پناه وسې او ټکی سوې ویلې دي منطق فلسفه ویلا او پټکي والو ځالې مې یو پینو نبیل جیبتے ایمان راڑی پا کوڑو مانتا رو باندے پا دمونو مامونو پا لگا غلط دمونو و تاوت ایمان راڑی پا غیر اللہ باندے و یو وسیلیش تکا نا و یا قول نو وی آقا تانتا چی کفر اکڑے وی اولای دا خلق دیر پیدا دی دا آقا تانا چی ایمان راڑی دلارے داوی دیر صحیح خلق دے اولئک الذین حق پرست غلط وای نګور تا اولئک الذین دا کتان لعنهم الله چې په لعنت کړی دی الله الله د خپل رحمت نه لري کدا خلک چې بدعتی ته خو وي او موحد ته غلط وي مشرک ته خو وي او موحد ته غلط وي و دا لعنت یان دی ا چاله چې په لعنت کې الله وبنو می هرګز وبنو می اغلا سو کې امدادی ام لهم نصیبم بل رات پہ کین اے دای د پاره برخره د اختیارات د الله نه چې څوک بده حق پرست کوي څوک بده د به څوک کافر کوي هغه برا کوي به د اختیار نه استفام د انکار
پیدا نه په دا واقعه کې چېرته دی اختیار وې د ګمراه کولو نو دا واقعه لا اتون الناس نبی ورکړي خلکو له خلکو نه صحابه کرام نقیر معمولي غونم نقیر هغه د اډوکي هغه شاوان داغه ام یحسدون الناس آیا حسد کوي دی د صحابه کرامو سره قرآن اوس قرآن والاو سره علامہ تام اللہ باغبان چور کری دیتا اللہ دخل پذلنا حسن قرآن و سر حسدون دی این حسدونی فینی غیر لائموم قبلی من الناس اول فضل قد حسدو این حسدونی کدی مات را حسد کی دامولیان نفینی غیر لائموم زب پی ملامت آنوی امام قبلی من الناس اول الفضل قد حسدو مکه زمان خلقو نچکم اول فضل و فضل و علماء اکبرس ایتر حسد شو ام یحسدون الناس اے حسد کئی دی صحابه کرام اترا نن سواد قرآن والا اترا بابان چورکری دیتا اللہ دا فل فضلنا یقین ورکرو منگا ابراہیم والا اتا کتاب و حکم او پیغمبری ورکرو منگا اتا بادشاہی لویا نیسرم حسد شو فمنو ما پس باد دینا آدو چی ایمان روڑی پر پیغمبر بانے پر قرآن بانے آباد دینا آدو دی چی بند شو بندول کے دا اللہ دا کتاب نا پیغمبر نا او کفا بی جانم سائی را او کابی دے خواد جانم بارا سیدلو دو آجر ختم شو دول سایتو نا او دیو آیات کی تخویب دے بلکہ بشارت تخویب دری وڑ پر خوتا دیکھ منار راوڑے دیں ان الذين كفروا يكن كذا چنکار کو نه اتو نه صورت اده میراث مسلې دار حقوق د خلکو نه انکار کوم زر چې دنه بګ دی لا ورته کلا ما د وجات جلودم هر کلا چې پخیشی سرمه دی بدل نام جلودن بدل بکو دی له سرمنه بیره دی سرمنه چا سرمنه پخیشی بیا نی نور په اور باندې هغه دغه کیږي نه درمن کیږي نه نو الله به سرمنې بدل کړي غیر بېرې سرمنه بېفار چوسه کی نه ونه وا ده یقینا الله دې غالب خوند حکمت اوس بشار هغه کله امنو چې ایمان راو ته صورت پر احکام باندې او عمل وکنه پوره کړ نو سنت کلم جنات نه زره چې دنه وګدلې زور سینې راوړې د تاجیل زر به دنه کم سیدھے راوڑے دے دا تاکید چی خام خوابی دن نکما بلدہ دا شانی چی دکا حقوق العباد دی حقوق العباد دی پورا کرو نو سنت خلو زردہ چی دن نبکو دیلا جنتون تا چی بھائی کی بات اللہ دے دون آئین والے میشہ بھی پدی کہ میشہ دیدہ بھی پدی کی بھی بیان پاکے ادن نبکو دیلا آرام اگتا زلن زلیلہ سوری اگتا سور ہو جانت کی نشت نی سور تا باجت سی نور نشت سور با کم دانی ندی وجی نا من کلا کلا حاصل دا مانی وو سور چیوی دا سببی دا آرام نو کلا کلا من مسبب نا سبب والو او دل تک مسبب ذکر کچھ آرام دے او مرات سبب دے او کلا کلا سبب ذکر کے مرات مسببی دا قرآن دا قائدی من اصول کی بیان کرے ادانا بگو دیلا آرام اگتا رنبائی سا خلاص شوا پدی کش پار تا خامو بین رعیت ایتنگو را ایتو نہیں دیکھتا ان لوگوں کو او تو نا سیو میں کتاب جن کو دی گئی ہے میرا کتاب ہے کچھ ایسا کتاب سے الفاظ سیکھے ہیں پس میں خبر کیا ہے یا کچھ سر پناہ پڑا ہے یو بنا بلجبتے ایمان لاتے ہیں جاڑ پونگ پر وتاو تو ہاں چوالیس علم تر اللہ دینا آج تو نہیں دیکھتا ان لوگوں کو جن کو دی گئی کچھ اس اللہ کتاب سے الفاظ سیکھے معنی مطلب نہیں سیکھا یہ شرون دلالہ وہ پسند کرتے ہیں گمراہی کو گمراہی اللہ کی کتاب کی جگہ کو اور کتابیں پڑھنا
یریدون چاہتے ہیں تضل سبیل کہ تم بھی خطا ہو جاؤ اللہ کی کتاب سے. واللہ عالم بیاد آئے کہ تمہارا دشمن ہے, اللہ خوب جانتا ہے تمہارے دشمنوں کو. وکفا باللہ اور کافی ہے خاص اللہ ولینا دوست, وکفا باللہ نذیر کافی ہے خاص اللہ مددگار. من الذین یہ ان لوگوں میں سے ہادو جو یہودی ہو چکے ہیں, جن میں یہودی صفات آ گئے ہیں, جو حرفون الکلمہ پھیرتے ہیں اللہ کے کلام کو انوادی ان کی جگہوں سے اپنے مطلب کے لیے, اور کہتے ہیں سن لیا ہم نے اور انکار کر دیا ہم نے, سن لیا ہم نے تیری بات اور انکار کر دیا ہم نے اوروں کی باتوں سے. ظاہر تو یہ کر رہے تھے لیکن مطلب یہ ہوتا سن لیا ہم نے تیری بات اور انکار کر دیا ہم نے تیری بات سے, ظاہر الگ اور چپا الگ. واسما اور سن لو تم اس حال میں کہ نہیں سنایا گیا ہو تم کو, تو ظاہر یہ کر کے نہیں سنائی گئی ہو تم کو بری بات, یعنی ہمیشہ تم اچھی باتیں سنو, اور دل میں یہ ہوتا تھا واسما سن لو اس حال میں کہ نہ سنائی گئی ہو تم کو اچھی باتیں, ہمیشہ بری خبریں تم کو ملے, بد دعا ہوتی تھی. اور آئے نا اور کہتے ہیں الفاظ مشتبہ لیم بالسنن پھیر کر اپنے زبانوں کو, وطانا فی دین اور تان کرتے ہیں دین میں تان کرنا, دین کے ستونوں کو دین کی بنیادوں کو بدنام کرنا. ولو انہم اگر یہ لوگ قالو کہتے سمعنا سن لیا ہم نے, وطانا اور مان لیا ہم نے, وزم اور سن لو غیر مطمئن نہ کہتے, واندرنا اور دیکھو ہم کو رائنا نہ کہتے, تو خواہ مخواہ بہتر ہوتا ان کے لیے اور بہت درست ان کی بات. لیکن لعنت کیا اللہ ان کو بے قبر ان کے قبر کی سبب فلا امن پس ایمان نہیں لاتے مگر تھوڑی سی تعداد میں, یا تھوڑی سی وقت کے لیے, یا تھوڑی سی احکام پر. یا الذین اوتوا الکتاب اے وہ لوگ جن کو دی گئی یہ کتاب, آمنوا بما انزلنا ایمان لاؤ اس کتاب پر جو اتارا ہے ہم نے, تصدیق کرنے والی کتاب الایمان ان کتابوں کے جو تمہارے پاس ہیں, ایمان لو اس کتاب قرآن پر میں قابل نت میں تھا وہ جو نا قابل سے کہ ہم وار کر دیں گے ہم چہروں کو, تو ہم پھیر دیں گے ان چہروں کو حالات بارہ مثل اس کی پیٹھ کے یعنی اس گردن کی طرح کر دیں گے, او نلعنہم یا لعنت کریں گے ان پر جیسے کہ لعنت کیا تھا ہم نے ہفتے کے دن شکار کرنے والوں پر. وکان امر اللہ مفعولا اور حکم اللہ کا ہونے والا, بے شک اللہ معاف نہیں کرتا کہ صدار تیرایا جائے اس کے ساتھ کوئی بھی کسی بھی صفت میں بھی, اور بخشش کرتا ہے اللہ وہ ان گناہوں کا جو علاوہ ہیں شرک لمائیاں ہے جس کے لیے چاہے, اور من شرک باللہ جسے شرکی اللہ کے ساتھ یقیناً بنا دیا اس نے گناہ بہت بڑا. آیا تو نہیں دیکھتا ان لوگوں کو جو پاک کرتے ہیں اپنے آپ کو, ہیں پلیچ مشرک ہیں بدعتی ہیں اور خود کو سازگار کرتے کہ ہم صحابہ کے دوست ہیں, ہم پیغمبروں کے وارث ہیں. بل اللہ ذکی مہشا بلکہ اللہ پاک کرتا ہے جس کو چاہے, اللہ قرآن کو بٹھا لے تو اس کو. ولا اتلمون فتیلا اور دیاتی نہیں کی جائے گی ان کے ساتھ معمولی بھی, انظر دیکھو کیسے جھوٹ کیسے بناتے ہیں لوگ اللہ پر جھوٹ, اور کفاوی اور کافی ہے یہ جھوٹ بنانا اللہ پر اس من و مبینہ گناہ ظاہر زمان خیال دائت مانو بھی الوقت پختو کی کنا آو کنا گو ماتا ٹھکرائی دا مان دے والے دا بھی کی ماتا دی مانی تا خیال آگا دا مان دا بھی بلشانہ کام, اور کافی یہ جھوٹ بنانا اللہ پر اسمن مبینہ گناہ ظاہر. علم تر الذین اے تو نہیں دیکھتا ان لوگوں کو تو نصیب کتاب جن کو دی گئی ہے اللہ کی کچھ حصہ اللہ کتاب سے, ایمان لاتے ہیں بالجبت جاڑ پن پر غلط تعویذوں اور غلط دموں پر, و تعود اور ایمان لاتے ہیں غیر اللہ پر, کہاں کہ وسیلے جائز ہیں وسیلوں پر دعا مانگنا جائز ہے. وَيَقُولُونَ اور کہتے ہیں لِلَّذِينَ ان لوگوں سے وسیلے زوات کی, ہاں باقی شرعی وسیلہ تو اللہ قرآن سے ثابت ہے حدیث سے ثابت ہے. وَيَقُولُونَ کہتے ہیں لِلَّذِينَ ان لوگوں سے کفروا جنہوں نے کفر کیا, کہتے ہیں ان کے بارے میں ہاؤلائے یہ لوگ بہت ہدایت والے ہیں, ان لوگوں سے امن جو ایمان لائے سبھی راستے کی, اولائک الذین یہ وہ لوگ ہیں لعنہم اللہ کہ لعنت کی اللہ نے ان پر,
اور جس پر لعنت کرے اللہ پاس تو نہیں پائے گا اس کے لیے کوئی امدادی. ام لم نصیب ہونا آئین کے لیے اس میں کے اختیارات سے کہ کسی کو یہ گمراہ بنائے کسی کو یہ حق پر بنائے, ان کا ان کے اختیار میں یہ نہیں ہے. فیضان فض اسی وقت اگر ان کا اختیار ہوتا تو فیضان اسی وقت لاتون الناس نقیرا نہ دیتے صحابہ اکرام کو معمولی سی بھی. آج بھی اکبرسوں کو کچھ بھی نہ دیتے مولوی. ہم یا سدون الناس حضرت کرتے ہیں صحابہ اکرام کے ساتھ یا حضرت کرتے ہیں قرآن والوں کے ساتھ علامات عام اللہ فضل اس پر کہ دیا اللہ نے ان کو اپنے فضل سے. فقط آتے ہیں آج بھی حسد ان کا یہ ہے کہ ان کو قرآن کیوں آتا ہے, یہ امیوں کو قرآن کیوں پڑھاتے ہیں. فقط آتے ہیں علیہ ابراہیم الکتاب یقین دی تھی ہم نے ابراہیم والوں کو کتاب اور حکمت پیغمبری. آتے نا ملک نازیمہ اور دیا تھا ہم نے ان کو بادشاہی بڑا, تو ان کے ساتھ حسد کی گئی تھی. تو آج تمہارے ساتھ بھی حسد ہو جائے تو خفا نہ ہو. فامن عمن آمن ابھی پس بعد ان میں سے وہ ہیں جو ایمان لاتے ہیں اس قرآن پر, ایمان لاتے ہیں اس پیغمبر پر, اور بعد ان میں سے وہ ہیں سدان جو بند ہوتے ہیں اور بند کرتے ہیں اس قرآن سے اس پیغمبر سے. اور کافی ایک خاص جانما سائرہ جلانے کے لیے ان الذین کفروا تخویف, یقین وہ لوگ جنہوں نے کفر کے انکار کے صورت نساء کے احکام سے جلدی کی داخل کریں گے ہم ان کو آگ کو جب کبھی پک جائیں گے ان کے چمڑے. بدلنا ہم جلودنا بدل ڈالیں گے ہم ان کے چمڑے بغیر ان چمڑوں کے تاکہ چکے نئے نئے عذاب کو. بے شک اللہ ہے غالب حکمت والی ذات. ابھی بشار اور لوگ جنہوں نے ایمان لایا صورت نور کے صورت نساء کے احکام پر عامل الصالحات پر عمل کیا نے کہ اس پر عمل بھی کیا جلد یہ کہ داخل کریں گے ہم ان کو یا خام خواہ داخل کریں گے ہم ان کو جنتوں کو کہ بہتے ہوں گے اس کی نیچے نہرے ہمیشہ رہیں گے اس میں ہمیشہ. لوگوں کی آزواج متحرہ ان کے لیے ہوں گے اس جنت میں بیویاں پاک پاک. اس کی تفصیل ہم نے کی تھی صورت بقرہ آیت نمبر 25 میں کہ کیسے پاک بدنی پاک بھی اخلاقاً پاک بھی. وندخلوما اور داخل کریں گے ہم ان کو ظلالاً ظلیلاً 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 سائے یعنی آرام لمبے میں ہیں